بسم الله الرحمن الرحیم ټول ګډونوالو ته خاص کې راغلي دي ښه راغلاست ورته وایم. زموږ سره د تاریخي بحثونو کې مشر میلمه نور احمد خالدي صاحب دی چې دی په افغانستان په تاریخ کې پوره معلومات او څېړنې کړي دي، او نن زموږ بحث هم د افغانستان هېواد خلک جغرافیه او د تمدنونو څلورلارې په دې عنوان په دغو عنوانونو باندې دی بحث کوي. بس که اول استاد محترم خپل معلومات په دې هغه باندې په دې عنوانونو باندې موږ ته راکړي، بیا هر څوک چې سوال لري یا یو کومنټ لري یا خپله په دې اړه باندې معلومات راکوي هغه به مارک خوروي، دې پلوه به موږ هغو ته هم وخت ورکوو. خو د استاد په بحث کې به څوک مایک نه راکوي، ځکه یو دا ثبتېږي او بل اخلال رامنځته کېږي. نو د ټولو ګډونوال ته د پاس د اورېدلو حوصله غواړو. قرار صاحب شروع یې کړو که څنګه دې خوښه ده؟ که تاسو څه کومنټ لرئ نو که نه وي بحث به شروع کړي استاد محترم سره. بسم الله الرحمن الرحیم. محترمو ورونو او خویندو په کلب هاوس کې ملګرو چې دا پروګرام ژوندۍ توګه تعقیبوي، ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. په دې کې هیڅ شک نشته چې د تیرو څو زرو کلونو حوادث، د سیمې حوادث په د افغانستان، د ننی افغانستان د جغرافي، د خلکو، د نفوسو ترکیب، د فرهنګ او کلتور خصوصیات او مشخصات باندې اغیزه کړي. او موجوده اربع حدود سره په حقیقت کې د پخوانیو تمدنونو څلور لاره ده. د وریښمینو لاره څنګه چې تا یو څانګه یې د چین او منځني آسیا نه فارس او بغداد هېواد څخه ده، د هند څخه منځني او لویدیځ، د شمالي هندستان کې په تاریخ کې موجود ده چې گریت په وخت کې د بنګال نه تر کابل پورې غزیده، د دهلی نه هم تیریده. پخوانی آریانا چې افغانستان د هغې یوه برخه ده، د ډېرو ځواکونو د لښکري لاریونو شاهدان دي. پر دې بنسټ د دې مناطقو منځني او جنوبي آسیا تاریخ د ډېرو ملتونو لکه قزاقستان، قرغزستان، تاجیکستان، ازبکستان، ترکمنستان، افغانستان، ایران، پاکستان او هندستان ګډ تاریخ هم بلل کیږي. د فارس هخامنشیانو څو زره کاله د مخه دا سیمې تسخیر کړ او حتی تر مصر او نننی ترکیه پورې هم حکومت وکړ. د هغې څخه وروسته یونانی اسکندر پر دې مناطقو یرغل وکړ، او د هغې څخه وروسته د سیلوسید امپراتوري ایجاد شوه، او د گریکو باختری دولت د ننني افغانستان په شمال کې منځته راغی. دا 340 د میلاد نه مخکې کال دی. دوی تر 40 میلادي کال پورې هلته قدرت درلود. د هغې څخه وروسته بیا د کوشانیانو امپراتوری د قزاقستان او ترکمنستان نه نیولې تر هندوستان پورې نږدې 150 کلونه حکومت کاوه، چې مرکز یې کابل او په پېښور کې و. د هغوی نه پس پین هونان چې یفتلیانو هم مشهور دي، او د هند د گوپتا امپراتوری مدنیتونه او یا هندو بودایی مدنیتونه چې په هغه کې د کابل هندوشاهان هم شامل دی په قدرت راغی، او د هغوی آثار تر نن پورې په بامیان، کاپیسا، هده، لوګر او نور ځایو کې او په پېښور کې موجود دی.
دوی سره موازی په همدې وخت کې پارتیان یا اشکانیان چې د پارته څخه د کسپین د بهری سویل ختیس څخه د اسلامي دوران خراسان څخه په که مونږ ویلی شو را پاسیدلی و یوه لوی امپراتوري جوړه کړه د دې څخه سفاری حکومت خراسان و سیستان مخالط مضبوط کرد. د طاهریانو په وخت د لومړي ځل لپاره دری ژبه عربي رسم الخط منی او د سفاریانو په وخت کې لومړني شعرونه په دری ژبه ویل کېده. د یعقوب علیه سفار په وخت کې د کابل خار د دوی لخوا فتح شو. هلته په هغه زمان کې کابل شاهان په قدرت کې و. د دې څخه وروسته سامانیانو د بخارا د مرکزیت څخه د سیستان د سفاریانو حاکمیت له منځه یووړ. دا دوی د 261 کال نه تر 395 کال پورې دا د قمري کالونه دي چې د میلادی 1340 کال نه تر 1040 میلادی کال پورې د بخارا په مرکزیت حکومت کوو. مګر دوی مستقل نه وو، دوی د بغداد د خلیفه تر حاکمیت لاندې او د هغوی پر امر باندې حکومت چلو. د هغوی نه پس غزنویانو چې ترکمن ټبر وو د غزنی په مرکزیت یو لوی امپراتوري جوړوي. دا او دوی د 915 کال نه تر 1018 کال پورې یو لوی امپراتوري جوړوي چې د لاهور نه تر اصفهان پورې سیمو کې حکومت درلود. د غزنویانو نه وروسته غوریان د نیشاپور او هرات نه تر دهلی پورې حکومت کاوه او د دینی نه هم پورته د بنگال پورې د دوی قدرت چلیده. د دوی حاکمیت د 1019 کال نه تر 1215 کال پورې ادامه درلود. سلجوقي ترک تبرو د دوی د غوریانو نه پس یو لوی امپراتوري جوړ کړه چې د قزاقستان نیول تر نننی ترکیه او ایران پورې غځېده. د دوی مرکز د سلجوقیانو مرکز اصفهان و او د سلجوقیانو وروسته خوارزمشاهیان او حتی د دوی په موازات په دې سیمو کې د منځنۍ آسیا په سیمو کې افغانستان سیمو کې خوارزمشاهیان چې د خیوي په مرکزیت چې په شمالي ازبکستان او ترکمنستان کې د آمو د سیمې د دلتا په برخو کې موقعیت لري د دې سیمو نه حکومت جوړ کړو. مګر د دوی حکومت په کال 1260 کال کې د چنګیز خان مغول لخوا ړنګ شو. مغولان او د دوی نه پس تیموري خپلوان تر کال 1530 لسم کال پورې په دې سیمو کې حکومت چلاوه او د دوی نه پس صفویانو او د هندوستان مغولي سلطنت د ننی افغانستان خاورو باندې د 200 کالو دپاره حکومتونه کول.
په دې توګه د افغانستان موقعیت چې د تمدنونو څلور لاره ګڼل کېږي بې له شکه د دې هېواد د نفوس او د اقوامو په جوړښت کې تاثیر لري، ځکه چې دا ټول مدنیتونه چې دلته راغلل، نوې نوې خلک دلته راغلې، نوې عقیدې راغلل، نوې فرهنګونه دلته معرفي شو. په افغانستان کې اوس د همدې تاثیر له مخې شپاړس څخه اضافه لوی قومونه معیشت لري، چې په هغوی کې پښتون، تاجک، هزاره، ازبک، پشهیي، عرب، قرغیز، ترکمن، بلوط، قزلباش، بیات او داسې نور چې په موجوده اساسي قانون کې تر نوم نیول شوي شامل دي. دا هر قوم د هیڅ کوم خارجي فشار څخه پرته خپل خاص قومي هویت یې تر نن ورځې حفظ کړی دی. په مجموعي توګه دغه اقوام مرونه او سره برابر او د افغان ملت تشکیلوي، چې فرهنګي مشخصات د هېواد ملي هویت جوړوي او د نورو ملکونو څخه یې بیلوي. دا اصلاحات مهم اصلاحات دي. افغان ملت او ملي هویت، دا په یاد ولرئ چې په دې بحث کې مونږ زیات ترینې کار اخلو. په دې سیمه کې د میشته پښتانه او د نورو ورور قومونو د پاره چې نن ورځې د افغانستان ملت په نامه پیژنو، د یو ځانګړي خپلواک هیواد او دولت جوړول د افغانستان نوم په هیواد کې مروج دري او پښتو ژبې د هیواد نورې ملي ژبې د هیواد تیر شوی تاریخ د انګریز استعمار په مقابل کې زموږ د نیکونو قهرمانه مبارزې د سیاسي استقلال د بیا لاسته راوړلو او د استقلال د حفاظت او د متجاوزینو پر وړاندې د هغې ساتنه او د نفوذ اضافه کیدل او په منطقه کې د هیواد ملي منافع او ملي ارزښتونه ټول د ملي هویت برخې ګڼل کیږي. دا هیواد څنګه جوړ شو؟ دا خپلواک هیواد څنګه جوړ شو؟ د هوتکیانو د دولت تر جوړېدو پورې پخوانی واکمنی د دې سیمې د هیوادونو ګډ تاریخ ګڼل کیږي. د اسلام د راتلو نه را په دې خوا دا د لومړي ځل لپاره یو خپلواک دولت چې مرکزیت یې د افغانستان په ننه، یعنی د افغانستان د موجوده جغرافیې د ننه په دننه حدود کې موقعیت درلود، د نیمروز د زرنج په مرکزیت سفاریانو چې د عباسي د خلافت نه په خپلواک توګه دولتی جوړ کړل، او د کابل په شمول د افغانستان لوی سیمې تر اشغال لاندې راغلې. د سفاریانو نه وروسته په غزني کې البتګین او سبکتګین ترکمن تبارانو لخوا یو نوی حکومت جوړ شو چې د غزنویانو د امپراتوري په نامه په دنیا کې معروف دی. د سلطان محمود غزنوی لخوا په یو وسیع امپراتوري تبدیله شوه چې حدود د هندوستان څخه تر فارس پورې و. په دوی نه مخکې یو بل امپراتوري په دې سیمو کې قدرت درلود چې ما د هغه نوم وانخیست، هغوی د سامانیانو دولت و. ما د کوم دلیل د هغوی نوم وانخیست؟ ځکه چې سامانیان خپلواک نه و، بلکه د بغداد د عباسیخ د خلافت په نوم حکومت کول. او دوهم دا چې د دوی مرکزیت په نننی افغانستان کې نه و، د دوی مرکزیت د بخارا نه چلیده. اگر چې زموږ د تاجک ورونو لخوا د سامانیانو نه ډېر یادونه کېږي، مګر کله چې موږ د افغانستان خپلواک حکومتونه وایو، هغوی حکومتونو ته اشاره کوو چې د موجوده افغانستان د جغرافي دننه په ساحو کې قدرت او مرکزیت درلود. غوریان او د دوی نه وروسته د هرات تیموریان او بابریان وروستنی سلسلې دي چې د ننني افغانستان د حدود په مرکزیت خپلواک دولتونه جوړ کړي وو. د غوریانو یو پایتخت په دهلی کې و
یو پایتخت بو هرات کې و. په هرات کې سلطان غیاث الدین غوري حکومت کو. په دیلی کې علاءالدین غوري حکومت کو. دا ورونه و، مګر په مساوي شکل سره قدرت یې د خپل ترمنځ تقسیم کړی و. او د دوی مرکز د غور سیمه ده، چې دوی اصلا د اولنی قدرت مرکز غور و، چې اوس یې د غور ولایت مرکز ګڼل کېږي. مګر دا پورتني دولتونه د تاریخ په اوږدو راغلل او له منځه لاړل او تسلسل یې تر نن پورې پیدا نه کړو. او د ننني افغانستان په ځانګړي سیاسي هویت اغیزمن میراث نه دی پریښی. زما منظور دا دی چې د ننني افغانستان د سیاسي جوړښت، د فرهنګي جوړښت، د ملي هویت باندې ډېر اغیزه نه درلود. د همدې خصوصیت له مخې د ننني افغانستان سیاسي تاریخ موږ د هوتکیانو د دورې نه پیل کوو، او یا په بل عبارت د هوتکیانو د قدرت نه وروسته دا د افغانستان معاصر تاریخ پیل کیږي. د ننني افغانستان هیواد د میلادي اتلسمې پیړۍ په پیل کې او په درشل کې څه شرایط درلودل؟ د هرات د تیموریانو د دوران څخه وروسته چې د 1301 کال نه تر 1515 کال پورې په قدرت کې و، اول په سمرقند کې او بیا په هرات کې په قدرت کې و. په خاص ډول سره د ازبک شیبانی خان د مرګ نه وروسته ظهیر الدین بابر د افغانستان غربي مناطق د هرات څخه تر قندهار ساحو پورې د فارس د صفویانو په اداره کې شوه. د هیواد شرقي ساحې چې په دې کې کابل شامل دي، د هند د مغلي امپراتوري بابري تیموري ګورګاني د حاکمیت لاندې راغی. یعنی منظور مداد چې د تیموریان نه وروسته د شاهرخ د په هرات کې چې قدرت درلود او د هغه زامن نه وروسته، او د بابر ظهیر الدین بابر نه وروسته چې په کابل کې قدرت حکومت جوړ کړی و، دلته مونږ او مګر بابر د خپل مرکزیت آګرې ته انتقال کړ، هندستان چې فتح کړ. او په دې وخت کې په لویدیس کې صفویانو قدرت ونیو، او په ختیس کې او په جنوب کې د مغولانو حکومت د دیلی نه دا مناطق تر سیوری لاندې راغی. په دې توګه د کابل د بابری او د هرات د تیموري حاکمیتونو نه وروسته د یو اوږد 200 کلونو په مدت د ننني افغانستان ساحه د پردیو دولتونو لخوا چې د دوی مرکزونه د ننني افغانستان د سرحداتو څخه د باندې و، لکه دهلی، اصفهان او بخارا څخه اداره کېدل. په غرب کې د صفوي دولت په قندهار او هرات باندې حکومت کاوه، غزنی، کابل او مشرقي سیمې د هندستان د مغلي تر حاکمیت لاندې و، او شمالي سیمې د بخارا د جنیدی حکومت تر لاس لاندې و. څنګه افغانان وتوانېدل چې په 1909 کال میلادي کال کې چې د اتلسمې پیړۍ شروع ده، کې د میرویس خان هوتکی د قیام د هوتکیانو د صفویانو په مقابل کې د قیام د بریالي نه وروسته یو ملي خپلواک دولت او خپلواک هیواد جوړ کړي. د معاصر افغانستان د خپلواک دولت جوړېدو پروسه په میلادي 1909 کال کې په قندهار کې د میرویس خان هوتکی د بریالي قیام نه پیل شو. په 1910 میلادي کال کې په هرات کې د ابدالیانو
د بریالي قیام چې د اسدالله خان ابدالي په مشرتابه سر ته ورسید، لا پسې دا هیواد قوي شو. او په پای کې د میرویس خان د زوی شاه محمود هوتکی چې په 1228 کال کې د اصفهان ښار ونیول او د صفوي امپراتوري لنګه کړه، د سره تکمیل شو. یعنی یو نوی هیواد جوړ شو، یو نوی دولت راغی چې په تاریخ کې د هوتکیانو په نوم یادیږي، چې د بغداد نه تر کابل پوری او د ابتا د اباسین پوری د دوی قدرت چلیده. دا پروسه په 1215 کال کې د نادرشاه افشار په واسطه د شاه حسین هوتکی د دولت د ړنګولو سره د یوې 12 کلنه اخلال نه وروسته، بیا په قندهار کې په 1218 کال کې د احمدشاه ابدالي د پاچاهي په اعلام سره د سره ونیول شو او یو خپلواک دولت او هیواد د صفوي او مغولي په خرابو کې جوړ شو چې تر نن پورې د افغانستان په نامه ادامه لري. دغه دولت تر اوسه پورې تسلسل لري. دا دولت په هماغه، مخصوصا اوس چې طالبان په قدرت راغلي دي، د دوی سیاسي او فرهنګي هویت هماغه هویت دی چې د هوتکیانو او ابدالیانو په وخت کې موجود و. د دې دپاره، د دې په خاطر، مونږ دا د افغانستان معاصر تاریخ د هوتکیانو د دولت د جوړېدو د زمانې نه ګڼو. د هوتکي دولتونه د 26 کالو د پاره، د 1209 کال نه تر 1215 کال کې د ننني افغانستان منطق باندې حکومت کړی او د دې سربیره پر دې وتوانېدل چې د صفوي امپراتوري هم ساقطه کړي او د 8 کالو دپاره په موجوده ایران باندې حکومت وکړي. د میرویس خان هوتک د قیام په زمان کې او بیا د هغې نه وروسته د احمدشاه ابدالي په وخت کې د افغانستان د منطقې د دریو قدرتونو ترمنځ واقع شوی و. دا قدرتونه په هندستان کې د مغولو امپراتوري، په غرب کې د صفویان امپراتوري او د بخارا جنیدی دولت حاکمانو. دا د مغولو امپراتوري او د صفویان امپراتوري او په دغې نه غرب کې په ترکیه کې د عثماني امپراتوري، دا په تاریخ کې د باروت د امپراتوریانو په نوم یادیږي، ځکه چې په هغه زمان کې باروت اختراع شو او توپونه منځ ته راغی. په شرق کې، په ختیځ کې، د هند مغولي امپراتوري د ورکېدو په حال کې و. په دې زمان کې په شرق کې د هند مغولي امپراتوري د ورکېدو په حال کې و. په خاصه توګه پر دهلی باندې د نادرشاه افشار د حملې څخه وروسته چې په 1219 کال کې د افغانستان لارې نه تکمیل شو، د دهلی د تاراج کولو او د دهلی د خلکو د قتل عام کولو نه وروسته د هندوستان سیاسي وضع ډېر بد شو. دا حالت په دې حد بد و چې په عملي توګه د هند د مغولي مرکزي دولت حاکمیان زمنځ لاړ او بیا د نادرشاه نه چې بیرته ایران ته لاړو، د هغې نه وروسته د هندوستان د مغولي مرکزي دولت ضعف دومره ډیریږي چې د مهاراجانو، سکانو او راجپوتانو سیمه ییز حکومتي حوزو ترینه جوړیږي. او دا همدا و چې د انګلیس د استعمار د غزیدو په هندستان کې دلیل یو هم داده. په همدې دوران کې
د روشانی او خوشحال خان نوزتونه منځته راغلل چې د پښتنو میشتو په سیمو کې د هند مغلانو د استعمار په مخالفت جنګونه کوو او مبارزې کول. یعنی د افغانستان د هوتکی دولت رامنځ کېدو ریښې د دې نهضتونو سره تړلي دي. یعنی په دې سیمه کې د پښتنو په منځ کې سیاسي شعور د استقلال او یو نوی پښتون دولت منځته راتل ته راپارېدلی و. یعنی زه دا وایم چې د هوتکي حکومت منځته راتل یو تصادفي کار نه دی. د دې دپاره مخکې زمینې برابر شوې و او سیاسي تفکر او نهضتونه په منځته راغلي و. په غرب کې د فارس صفویان په قدرت کې و. د صفوي صفویان ترکان و او په خپل کورنۍ کې په ترکی خبرې کولې او د دوی د دولت ټول دا نومونه چې دي په ترکی نومونه دي، لکه قزلباش، لکه بگلربیگی چې والي ته دوی ویل او نور شیان. د صفوي ترکتبار دولت د هرات د تیموریانو د قدرت په زوال کېدو سره د صفوي شاه اسماعیل په واسطه په کردستان د ننی عراق کارپل او په تبریز کې بنسټ کېښودل شو. دا 1501 کال دی او د اصفهان د نیولو څخه وروسته خپل مرکز اور پلازموینه هلته انتقال کړه، چې دا کال 1598 کال ګڼل کېږي. په 1501 کال کې د هرات ښار د صفویانو په لاس راغی او د داد شیبانی خان د ازبک نه د قتل نه وروسته دی. شاه عباس صفوي چې په هرات کې زیږیدلی و په 1540 کال کې د قندهار د هند مغولي امپراتوري څخه ونیول. یعنی قندهار خال څو ضلع د صفویانو او د هند مغولي حکومتونو ترمنځ لاس تر لاس شو. په آخري بار په کال 1515 کال کې قندهار د شاه عباس صفوي په لاس راغی. شاه عباس صفوي قندهار خلکو ته ژمن کړي و چې زه تاسو دین، ځکه چې قندهار کې سنی مذهب خلک درلود او دا صفویان د قزلباش شیعه په نوم ډېر متعصب خلک و، مګر قنداریانو ته یې ژمنه کړې و چې تاسو په خپل سیمو کې هر څنګه چې تاسو غواړئ حکومت وکړئ زه تاسو سره کار نه لرم، مګر د دوی تر حکومیت لاندې باید وساتل شي. مګر شاه عباس په ژوند کې ډارېده، د خپل خپلوانو نه ډېر ډارېده. په خپل ژوند کې یو زوی مړ کړ او دوه نور زامن یې لانده کړ او د دې دوه نور زامن هم په کوچنیوالي مړه شول. په دې خاطر د مرګ څخه وروسته کوم سرپرست پرې نه خو، او په دې خاطر لمسی چې شاه صفي نومیدو پاچاه شو د دې نه وروسته. صفویان یو مذهبي شیعه ډله وو چې د قزلباش په نامه یادېدل. د قدرت ته د رسېدو څخه وروسته په ډېر شدت تعصب سره د شیعه د مذهب د رواج کولو په خاطر د ایران او نورو اقوامو په منځ کې د خپل د تابع کېدو په منظور د قزلباش اردو چې ترک تبر خلکو د دوی دا ټول والیانو د قزلباش د فرقې نه انتخابول. د همدې له کبله چې د ننی آذربایجان هیواد د صفویانو دولت یو آذری ترک دولت بولی او ایرانی نه بولی یا فارس نه بولی.
صفویان پودی قادر شد چې لوی امپراتوری د سورین او نننی عراق څخه تر قندهار په شرق کې او په ټول خراسان شمال کې جوړ کړي. کله چې میرویس خان هوتک په قندهار کې د صفویانو په مقابل کې قیام کولو، د صفوي امپراتوری د زوال په حالت کې و. د ایران په غر همداسې چې مونږ ویل چې په هندوستان کې مغولي دولت په زوال کې و، په همدې اساس په ایران کې د صفوي حکومت د زوال په حالت کې و. د ایران په غرب او شمال کې د عثماني ترکانو د آذربایجان، ارمنستان، گرجستان، قفقاز زیادی سیمی او سوریه او عراق د صفویانو له لاسه خلاص کړي وو او بیرته یې نیولي وو او تر همدان پورې یې پرمختګ کړی وو. په همدې اساس په شمال کې روسانو د کسپین د سمندر سیمې په 1940 کال کې ترلاسه کړ. د بخارا ازبکان همداراز د شمال شرق څخه پر خراسان حمله کولې. د افغانستان تاریخ، معاصر تاریخ چې مونږ وایو د هوتکیان لخوا جوړ شو، دا د یوه 200 اوږد کاله پورې چې افغانستان د پردیو په لاس کې و، یعنی د صفویانو او مغلي او جنیدي حکومتونو پلاسکیو، یعنی دا ساحه چې نن افغانستان مونږ ورته بولو، د دوی پلاسکیو د هغوی نه پس د هوتکی حکومت منځته راځي. د افغانستان د معاصر تاریخ دوران په 1909 کال کې د پردیو د سلطې څخه د ننی افغانستان بنسټونه کېښودل شو، او په څنګه چې مونږ مخکې ولید د 1930 کال کې د له دې خوا د ابدالي په امپراتوري او وروسته د افغانستان په هیواد بدل شو، چې تر نن ورځ پورې د ډېرو لولو او کښتو سره ځای پر ځای پاتې دي. دا دولت یو وخت د کسپین د بحیرۍ څخه په شمال، د نننی ایران څخه تر دهلي او آمو سیند څخه تر عربو سیند پورې سرحدونه درلود، او د ابدالي امپراتوري په نوم ډېر په جهان کې مشهور دی. دا معاصر تاریخ څنګه پیل شو؟ څنګه دوی وکولی شوی چې خپل قدرت په دې سیمو کې چمتو کړي او سم کړي او یو خپلواک هیواد رامنځته راشي؟ د یوه داسې هیواد جوړېدل چې نوی دولتي حاکمیت لري او نن نړۍ د افغانستان په نوم پیژني، څنګه چې مونږ وویل، د لومړي ځل لپاره د میرویس خان د پاڅون سره سم آغاز شو. د دې نوي دولت ځانګړي ماهیت او یا پیژندګلوي د سیمه ایزو دوو لویو قدرتونو په وړاندې د سیاسي خپلواکۍ چې د هغه د هند مغولي دولت د فارس صفوي دولت و، او یو افغاني فرهنګ یا ثقافت او حنفي اسلام چې مونږ ورته ویلی شو افغانیت او اسلامیت په دې ورځو کې مشهوره شوې ده، د دې څخه جوړ شوې ده چې د میرویس خان هوتکی د وخت څخه بیا تر نن پورې بدون بدلون نه ادامه لري. په افغانیت کې نه یوازې د پښتونولي کود شامل دی، په دې کې خراساني فرهنګ هم برخه لري. او د یادونې وړ ده چې د تیرو 309 کلونو په ترڅ کې د جغرافیایي بدلونونو، د چې پاچاهانو او امیرانو د بدلون او برعکس د رژیم بدلیدل، د دې هیواد په ځانګړي پیژندنه او یا هویت او نوي دولت کې هیڅ بدلون منځته نه دی راغلی. لکه چې مخکې ویل شو، افغانستان له 13مه پیړۍ څخه مخکې
دو دوره شاته پریخې دي. لومړی د اسلام څخه د مخه دوره، یعنی د هخامنشیانو نه تر او بیا د اسلام اسلامی دوران چې د ساسانیانو د رنګو دیو سره شروع شو، او د صفویانو تر زمان پورې او دوام درلود جوړیږي. دا دورې په حقیقت کې موږ وویل چې د سیمې ګډ تاریخ دی، او له بحث څخه همدا ده دمونږ چې توک تکیانه نه مخکې دا تاریخ چې لرو دا د سیمې تاریخ ګډ دی. په دې کې دا د پاکستان هم تاریخ دی، دا د ازبکستان هم تاریخ دی، د تاجکستان، د ترکمنستان، د ایران او حتی د هندستان تاریخ په دې کې شامل دی. د یو نوی خپلواک هیواد شرایط څه دي، یا د نوی او خپلواک او مشخص دولت د منځته راتلو شرایط کوم دي؟ ایرانی لیکوالان د پردیو د سلطه د رد کولو سره د متمرکز دولت را منځته د هیواد په ګوټ ګوټ کې د دولت د نوي دولت د حاکمیت موضوع، او د یوې نوي هویت موضوع د معاصر تاریخ او د دې نظام استمرار د نوي او د معاصر تاریخ بولي. او په همدې شرایطو د نظر په نیولو سره صفویان د ایران د معاصر تاریخ مخکخ کلک بولي، او مخکخ دولت بولي، ځکه چې دوی د تیموریانو سلطه د منځه وړو، د یو حاکم مرکزی حاکمیتی جوړ کړ په ایران کې، په ټول د ایران په ټولو سیمو کې قدرت درلود، هویت مشخص و د دوی شیعه مسلمانانو، او د دوی نظام چې وګورو تر ننه پورې چې دا د خمینی جوړ شوی د دې سره سم دا ټول په تسلسل سره ادامه لري. د دې د خاطره د ایران معاصر تاریخ د صفویانو د زمان نه شروع کی. که دغه مون په افغانستان دغه فرمول افغانستان باندې تطبیق کو، او د معاصر دولت په هکله په افغانستان کې له داسې پیژندنې څخه ګټه واخلو، نو معاصر افغانستان د هوتکیانو دولت له جوړېدو سره د میرویس خان په وخت کې رامنځته شو. دا دولت د صفوي سلطنت نه په لویدیځ کې او د هند د مرغولي امپراتوري نه د هیواد په ختیځ کې په خپلې خاوره کې آزادي مطرحه، په بله معنا د افغانستان په سیمو کې د خارجي حاکمیت د منځه ویستو، دا سیمې آزاد کړل او تر یو نوي حاکمیت لاندې راوستل. چنانه افغانستان مستراغی او د متمرکز دولت یا متمرکز دولت جوړ کو، قدرتمند او خپلواک دولت و او نوی هویت درلود، چې دا هویت د گاوندیان نه متفاوت و. دا هویت دا حنفی اسلام هویت و او پخت د پختنوالی هویت و. دا تر اوسه پورې ادامه لري. دا نوی دولت لدری سوا کلون سخرا پدیخا بیا تنین ورزی پوری پا دفاعی جگلو که ده نره لدری و لوی قدرتون لکه بریتانوی هند، تزاری روسی او قاجاری ایران سره ده خپل استقلال ده دفاع و سردین و ده ساتنی پومخه دیر جنگون تر سرکل. ده جغرافیه چه مون وقت که ول چه ده همچه عبدالی زمان نه تر
د لاهور نه تر نیشاپور پورې ادامه لرو. په لاهور کې تیمورشاه د احمدشاه زوی حکومت کاوه. کوچنی شو او کوچنی شو او د ننني افغانستان پر جغرافیه تبدیل شو. هر کله چې د صفوي دولت هویت شیعه مذهب او پر ایرانی ناسیونالیزم پر اصول باندې بنسټ ایښودل شوی و، په اصولو باندې دولت و، او یو نوی ملت تشکیل کړ چې اوس د ایران ملت په نامه یادیږي. په همدې اساس د افغان دولتونو ځانګړی هویت د هغې سنی حنفي سنی اسلامي ماهیت او پر افغانی ناسیونالیزم ټینګار د افغانستان د ملت جوړېدو سبب شو چې د افغانستان ټول قومونه د قانون او دولت له نظره افغان نومیږي. د افغان کلمه گرچه خپل پښتانه په خپل قوم باندې نه یادوي، مګر ایرانیانو او ترک تبارو خلکو پښتنو ته افغان خطاب کو، او د دوی د ژبې نه هندیانو هم پښتانه ته افغان خطاب کو، او د دوی د رفرنسونو په اساس اروپایی خلکو او انګلیزانو هم پښتنو ته افغان خطاب کو، او حتی زمونږ یو تعداد مشهور لیکوال لکه خوشحال خان او رحمان بابا هم زانت افغان ویلو. پر دی اساس یو جلا هیواد جوړېدل، یو واحد او خپلواک دولت حاکمیت، او د یو ځانګړي ملي افغاني هویت درلودل سره یو نوی هیواد جوړ شو چې تر نن پورې دوام لري. پورته اصول په اوولسو یا موږ چې د هوتکیانو د قیام نه او د هرات د ابدالیانو د پاسون او همداراز په قندهار کې د احمدشاه ابدالي د پاچاهی تر اعلانېدو بیا تر نن ورځې پورې ځای پر ځای دي. د قندهار هوتکیان په دې هم وتوانېدل چې موږ په مکې ور چې صفوي امپراتوري لنګېږي. کله چې میرویس خان هوتک د اتلسمې پېړۍ په پیل کې د صفویانو د سلطنت پر وړاندې وپاڅېد او یو خپلواک بومي دولت او هیواد په دې سیمه کې جوړ کړ، هغه ځای یو خاص نوم یې نه درلود. په دا سیمې یو خاص نوم نه درلود، او په دې سیمو کې ډېرې حوزې شاملې دي لکه خراسان، ترکمنستان، بدخشان، کابلستان، افغانستان، سیستان، غرجستان، زابلستان، قندهار او بلوچستان سیمی وی، چه پو یاد هیواد که لشپارس و سخزیات قامونه پو که شامل دی. دا دولت په تصادفی شکل ندی جور شوی، بلکه دی خلکو دی اگدو سخت و مبارزو او دی هیواد دی ظلم او اجباری شیاسازی و پخلاف دی صفوی استیلاگر او دی دوی دی سلطنت پو ختمول و منسته را غلی دی. ما مخ که ول چه شاه عباس صفوی چه قندهار ونی و دا قندهاریانو تا جمعن وکره چه زه تاسو پو زور اخشیه سازی پروگرام دلتا نیجرا کن. مگر ده شاه عباس صفوی ده مرگ نورسته دا نور ده صفویانو پاچهان پو دی جمنه دا دی تطبیق ونکو، دا جمنه دی پو نظر که ونه نیول، مخصوصا دی شاه عباس شاه حسین صفوی پو وقتی چه دی میرویس هوتکی حمس رو دهگه پو وقتی ظلم او پو جبری توگا شیعه جولول دیر پو شدت سر جریان دارو. په دې هکله په یوټیوب کې یو ویډیو موجود دی چې د یو ایرانی کارپو د بهرام مشیری نومیږي، هغه یو تلویزیونی پروګرام لري،
هغه په خپل پروګرام کې په همدې موضوع باندې اشاره کوي، وایي چې ګورګین چې یو والی و په قندهار کې او قزلباشو اصلا د ګرجستانو چې نن ورځ موږ ورته جورجیا وایو، هغې ته امر شوی و د همدې شاه حسین صفوي لخوا چې پر دې خلکو یعنی د قندهار پر خلکو له ظلم او ستم څخه لاس وانخلی، یعنی کم ظلم ورباندې مه کوئ تر څو چې کولی شئ ظلم وکړئ. دا خپله ایرانی ده چې دا خبرې کوي. نو په همدې اساس دوی خپل زغم او حوصله له لاسه ورکړه، یعنی د قندهاریانو حوصله له لاسه ورکړه او پر وړاندې قیام وکړه. د میرویس خان اور د هوتکی دولتونه د میرویس خان نه شروع کیږي او دغې نه پس دغه ورور امیر عبدالعزیز هوتک یو لنډه موده حکومت کوي، بیا د میرویس خان زوی شاه محمود هوتکی قدرت په لاس نیسي او په دغې نه پس شاه اشرف هوتکی قدرت نیسي. دا شاه اشرف او شاه محمود په اصفهان کې حکومت کولو، مګر په قندهار کې شاه حسین هوتکی قدرت کولو. یعنی د دې نه پس چې شاه اشرف هوتکی د نادر شاه افشار څخه شکست وموند په ده کال ولسه و نه جوشتم کالو، دغې نه پس تر ولسه و اته دیرشم کال پورې شاه حسین صفوي خپل قدرت په قندهار کې ساتلی و، تر هرات پورې قدرت درلود، مگر دا قدرت یې بیرته په ولسه و اته دیرشم کال کې د لاسه ورکړ. د افغانستان د تاریخ په مسیر کتاب کې چې د میر غلام محمد غبار لیکنه ده، داسې لیکل شوی چې کله چې نادرشاه خراسانی وویل شو، دا مهال په لوی لښکر کې ګډوډي رامنځته شوه. په دې وخت افغاني لښکر چې 3000 غلجایی او 2000 ابدالي او ازبکانو څخه جوړ شوي او هزارگان څخه هم جوړ شوي و، د نور محمد غلجایی او احمد خان ابدالي په مشرۍ په یک قندهار لور ته حرکت وکړ. قندهار چې د افغانستان بین اقوامی مرکز و، هلته نور محمد خان غلجایی، ازبک، ابدالی، هزاره، بلوط او تاجک مشرانو او خانانو ته وړاندیز وکړ چې یوه جرګه جوړ کړي او پاچا وټاکي. په دغه جرګه کې د اتو ورځو خبرو نه وروسته احمدشاه ابدالی د پاچا په توګه وټاکل شو. د تاج اخیستلو د تاج ایښودلو په مراسمو کې د پختون، تاجک، هزاره او قزلباش قومونو مشران شتون درلود. دا موضوع د مون ستوارت الفرستون هم تاییدوي په خپل کتاب کې چې د کابل د سلطنت گزارش په نامه ډیر معروف کتاب دی، په دې کتاب کې دی دا تاییدوي چې دغه د تاج گذاری په وخت کې دا قومونه مشان موجودو. یو شی بل مونږ په نظر کې ولرو چې بعضی کسان وایي چې میرویس خان هوتک د قوم د مشر پایس پات شو، مگر کوم پاچایی اعلان نکړ. دا سمه خبره نه ده. په اول کې خلک نه پوهېدو، په اول کې اسناد موجود نه و چې خلک فکر کوي چې همدا موضوع ده. مګر په هغه وخت کې چې د په هغه وخت کې چې خلیل الله خلی د افغانستان سفیر په بغداد کې و، هغه د عربو د بغداد په مطبوعاتو کې داسې سند خپاره شو چې د هغه زمان یو په وخت کې یو تاریخ پو یو سیاسی گزارشگر په قندهار کې موجود و، او دا په
پو آی ثینک اتس دا پو جرمن او پو کوم بل اروپایي ژبه کې یو مقاله خبره کړې وه چې هغه کې ویل شوي وو چې دلته میرویس خان هوتک پاچاهي اعلان کړ او سکه یې په سرو زرو باندې یو سکه هم ضرب وه او په هغه سکه کې یو دری شعر موجود و په دا اروپایي ژبه د دې شعر معنا ډېر ښه نه پوهېدل واضح نه و مګر چې کله خلیل الله خلیلي دا عربي مضمون ولید چې هلته لیکل شوی دی سکه بر زر زد در دارالقرار قندهار شاه عادل شاه something میرویس نامدار دا شعرو یعنی میرویس خان پاچاهی اعلان کړی و او سکه هم خپل سکه هم درلود نو مون چې احمدشاه ابدالي ترازو دا په حقیقت کې دویم مستقل پاچاه دی د دې مملکت مگر ځکه چې د هوتکیانو او د ابدالیانو د حکومت ترمنځ دولس کاله زن پیښ شوې ډېر خلک احمدشاه ابدالي د افغانستان بانی بولي مګر مونږ ته په کار دی چې دا میرویس خان او احمدشاه ابدالي د افغانستان د پلرونو د پلار او د نیکه په نوم همیشه یاد سرور دانش په یو کتاب یو لیکنه کې لیکي چې په دې ډول د لومړي ځل لپاره یو دولت د افغانستان په نامه د سیمې په سیاسي جغرافیه کې راښکاره شو او سدوزایي دولت د احمدشاه تر رهبري لاندې رامنځته شو احمدشاه په اوولس سوه درې اویام کال کې د جون په میاشت کې د پنځوس د پنځه پنځه ویشت کاله حکومت نه وروسته په پنځوس کلنۍ کې د جهان لاړ ویل کېږي چې هغه د شکر مریضي درلوده یو ځل بیا د میر غلام محمد غبار د افغانستان تاریخ په مسیر کتاب کې لولو چې احمدشاه د اوولس سوه نهه څلوېښتم کال په پیل کې لویدیز لور ته حرکت وکړ او هرات ته ورسید نادری حاکم امیر هلته چې د نادر افشار حاکم په قدرت کې و خان عرب نومیده د بهبود خان مروی سره چې هغه د مروی نه و چې اوس په ترکمنستان کې دی د خلکو د غښتونو په خلاف تسلیمیدل یو زیادی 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 زر I will pick you up okay what time 10 o'clock okay no worries ba say tasawul ما المسه ما ته تلیفون وکړي چې هغه باسکتبال گیم لري هغه باید په لس بجو څه ته ویسم باسکتبال گیم ته صحیح ده اوکې سم شو سم شو یعنی هرات ښار د دې نادر شاه افشار والی پلاس که او چه نه غختل چه احمدشاه ابدالی ته تسلیم کی مگر احمدشاه دوی باندې حمله وکو او د دې سره درویش علی خان هزاره هم ګډون درلود او په دې پاسون کې د خار خلکو د خاکستر نو برج احمدشاه ابدالی ته تسلیم کو او دا د احمدشاه مخالفین شکست وموند احمدشاه خارونی و او امیر عربی اعدام که او دغه او د حکومت د هزاره درویش علی خان ته ورکړ یعنی د هرات والی د احمدشاه ابدالی لخوا
یو هزار شخص چې درویش علی خان نومیده د هغې لخوا مقرر شو. احمد شاه ابدالي د دې هېواد قومونه سره یو ځای کړل او په ډېره چټکۍ سره یې یو قوي او زبرځواک دولت جوړ کړو چې په تاریخ کې د ابدالي د امپراتوري په نوم پېژنو. د احمد شاه ابدالي د دولت په اداره کې د هېواد ډېرو قومونو برخه درلوده، لکه څرنګه چې مو وویل په اردو کې هزارګان، ازبکان، غلجایان او دابلیان شامل وو. له دې سره سره د احمد شاه ابدالي او یا دوراني د بیلابیلو قبایلو له مشران څخه د دولت په اداره کې ګټه اخیسته، مګر نومول یې ډېر په قومي فیودالي او د قومي لښکرو په رامنځته کېدو، لکه ابدالي، غلجایي، هزاره، ازبک او نورو باندې ولاړ و. یعنې د هغه اردو قومي اردو و، نه مسلکي اردو او جیرهخوار اردو و یا ماشخوار اردو. د دې دولت مرکزیت هم په قندهار کې قومي بنه درلوده. د احمد شاه نه وروسته د هغه زوی اعلیحضرت تیمورشاه پریکړه وکړه چې سیمه ایز فیودالي قدرت کچه په دولت کې ټیټه کړي او خپل دولت د یو ملي دولت باندې تبدیل کړي. په دې موخه یې پایتخت له قندهار څخه کابل ته انتقال کړه او د یوې قومي اردو پر ځای یو ماشخواره اردو رامنځته کړه، یو مسلکي اردو منځته کړه. سیمه ایز فیودالان مجبور و چې د خپل قدرت د دوام په مخه قندهار کې پاتې شي. د دې په اساس د تیمورشاه دولت د فیودالانو د نفوذ نه وساتل شو. د تیمورشاه په دولت کې د بیات او قزلباشانو نفوذ ډېر شو او په کابل یا غیر پختون میشته سیمو که د مرکز موجودیت د دې سبب شو چې د دو نسلونو نه وروسته په کابل کې د میشتو، سدویزایانو، بارزایانو او محمدزایانو څخه دری ژبه پختانه منځته راشي چې د دولت واکې په لاس درلود. او د داود خان د جمهوری ریاست تر زمان پورې دوام وکړ. د احمد شاه ابدالي د دولت اداري جوړښت د صفویانو د واکمنۍ د جوړښت پر بنسټ ولاړ و او قزلباشانو پکې اغیزه درلود. په همدې بنسټ د دولت اداري ژبه دری یا په عوام معروف فارسي ژبه وه، او پس له احمد شاه نه هم فارسي پاتې شو چې د افغانستان پر ملي فرهنګ باندې ژور اغیزه وکړه او د پښتو د ژبې انکشاف باندې ناوړه تاثیر پرېښود. د افغانستان نوم څنګه عمومي شو؟ دا نوم څه وخت منځته راغی؟ ځکه چې موږ ویل په هغه زمان کې په دا سیمې یو مشخص نوم یې نه درلود، بلکې د حوزوي جغرافیوي نومونه یې درلود، لکه خراسان، کابلستان، سیستان او نور. دا یوه تیروتنه او له غرض نه ډک عمل دی چې د میرویس خان یا احمد شاه ابدالي لخوا په کوم رسمي فرمان پسې وګرځو چې د افغانستان نوم یې په رسمي ډول د خپل سلطنت او واک لاندې سیمو کې ایښی وي. دا بعضې تاجکان او هزارګان وایي چې چېرته موږ ته وښایي چې چېرته فرمان صادر شوي چې دا احمد شاه او یا میرویس خان دا نوم پرېښی وي، او دوی وایي چې دا د انګلیسان لخوا دا نوم په دې سیمو باندې پرېښودل شوې ده. مګر د ابدالي سلطانانو د واک قلمرو په اول کې افغانستان نه و نومېدلی، مګر فارسانو، تاجکانو او ترکانو مخکې ول چې افغان پښتون افغان په نامه پېژندل او د هغوی میشته سیمې ته افغانستان خطاب کول. د سیف هیروی یو کتاب لري چې هغه تاریخ هرات نومیږي. دغه د تاریخ هرات په کتاب کې او هم په همدې اساس د ظهیر الدین بابر د توزک بابری او بابرنامه کتاب په کتاب کې مونږ د افغان او افغانستان نوم ګورو. مخصوصا د افغانستان نوم په همدې دو کتابو کې یاد شوی. خوشحال خان او رحمان بابا هم افغان ما مخکې ول چې خپل نومونه کله کله افغان.
نه مگر د رباني مسعود تاجکانو د 1992 کال د واکمنی نه وروسته د افغانستان د نوم او د افغان ملیت په مقابل مخالفتونه پیل شو او دا مخالفتونه د 2013 میلادي کال نه وروسته چې اشرف غني قدرت ونیو په جدي او رسمي توګه د تاجکانو او هزارګانو سیاسي دریز وګرځېد. دا باید له یاده ونه باسو چې دا سیاسي استقلال حنفي اسلام او افغاني فرهنګ دی چې د افغانستان د دولتونو ماهیت جلوي، نه د افغانستان نوم. او د میرویس خان هوتک له وخت نه تر نن ورځ پورې دا ماهیت دوام لري چې دا مخکې وویل. همداراز ډېرو نورو هیوادونو د زیات نفوس لرونکو قومونو نوم خپل هیواد باندې پریښی، لکه هندوستان چې دلته قوم نه دی بلکې د مذهب نوم دی، تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان، قزاقستان، عربستان، ترکیه، جرمنی، فرانسه، روسیه او داسې نور هیوادان ټول قومي نومونه لري. نو په افغانستان کې هم د قومي نوم کې خودل کوم استثنایی خبر نوا، ځکه چې ما مخکې وویل چې په جهان کې افغان او افغانستان معروف و، اگر چې د سیف هیروی په کتاب کې هغه افغانستان د پکتیان نیول تر اباسین پورې ادامه دغه سیمو ته ویل کېده، او دا خبر هم تاییدیږي د بابرنامه په کتاب کې چې ویل کېږي چې پښتانه دا خلک د غزونه ټول افغانستان دي. د دې خاطر د دې په اساس په ټولو کتابونو کې تاریخي او فرنګي کتابونو کې په هندستان کې دا افغان او افغانستان معروف و، حتی پا اسدالله خان غالب یو کتاب لري چې هغه وایي چې کتاب نوم دی اوس مې یاد و تو یاداشت های غالب چې په هغه کې دا د خان کلمه تعریفی وي او وایي چې په هندستان کې خان یو افغان ته ویل کېږي، او په بل عبارت په هندستان کې هر څوک چې پښتون وي او افغان وي هغې ته خان ویل کېږي. همداراز څرنګه چې مخکې وویل چې د 13 میلادي پیړۍ په پیل کې کله چې میرویس خان په هیواد کې د صفویانو په مقابل د یوه پاڅون په ترڅ کې خپلواک بومي دولت جوړ کړ، او د هغې نه پس احمدشاه ابدالي، اسدالله خان ابدالي په هرات کې او احمدشاه ابدالي په ټول افغانستان کې کوم ځانګړي نوم دغه سیمې نه درلود، مګر د بېلوبېلو جغرافي حوزونو څخه جوړ شوي و. یو سیمه هم خراسان و. مهم خبر داده او دا خراسان یو د بحث موضوع ده د تاجکان لخوا، د مخصوصا دوی پیشنهاد کوي چې د افغانستان نوم باید پس شي او خراسان نوم دلته مطرح شي. مگر خراسان دو مفهوم لري، یو جغرافیایی خراسان دی او بل فرهنگی خراسان. فرهنگی خراسان دقیقا فرهنگ دی چه مونگ دی اسلام نورسته دا طول کتابونه چه لیکل شوی دا دی شاعران چه من سراغلی دا طول دی خراسانی دی سبک پابندو دا فرهنگ دی لوی تاثیر لری دی ماورا نهل نیولی تر هند پوری ادامه لری او پر طول ایران باندی تاثیر کرد. مگر خراسان په جغرافیایی صفت باندې یو حوزه و چې د ایران په شرقی ساحاتو، د نننی ترکمنستان د جنوبی ساحو او په افغانستان کې د شیندن نیولې تر بادغیس پورې دغه او فاریاب پورې په دغه سیمو باندې ویل کېدل.
او باید پویات ولرو د خراسان په نوم صفویانو او د هغوی نه وروست افشاریانو کوم ولایت نه درلود، بلکې مثلا قندهار بلګر بیګیل نامه یاد دیده، او د هرات هلال هرات بلګر بیګی په نامه یاد دیده. بلګر بیګی یعنی والی حکمران، هر یو ځانته حکمران او یا بلګر بیګی درلود چې په ترکی کې والی ته وایي. چرت مونږ هیڅ چرت د خراسان د صفویان په وخت د خراسان نوم موجود نشته. با دا چقدر دو سوه کال په دې ځای باندې حکومت کړ، او په دې دو سوه کالو کې چې دا صفویان دلته قدرت لرو، په دې دو سوه کال کې مونږ یو شاعر، یو ادیب، یو مشهور شخص، یو تاجک معروف خلق مونږ په تاریخ کې نوم موجود نشته چې یو ښه کار کړی وي چې د هغې نوم یاد شوی وي. مونږ نه دی اورېدلی، مګر د پښتنو راپارېدل او د هغوی مقاومت یو په تاریخ کې ډېر خپل ځان ته ځای لري. دا باید په یاد ولرو چې د صفویانو د واکمنۍ په وخت کې په رسمي توګه دو پښتون مشران په قندهار کې میرویس خان هوتکی او په هرات کې اسدالله خان ابدالي د سیمې د خلکو رئیسان او مشران په صفت د صفوي د بلګر بیګیانو سره ارتباط درلود. دا خب قندهار کې خب معلوم دی چې پښتون سیمه ده، مګر وګورئ چې په هرات کې چې حتی اکثریت پښتانه نه دي، مګر پښتانه دومره قدرت درلود چې د هغوی مشري د یو پښتون په لاس کې و، د اسدالله خان ابدالي په لاس کې و. د افغانستان نوم د 13 میلادي پیړۍ په منځنیو کلونو کې کله چې د هیواد سیاسي یووالی د یو افغاني خپلواک دولت په ترڅ کې مؤثر شو، بالاخره په 19 میلادي پیړۍ کې چې دا دولت مستحکم شو شهرت وموند. اگرچه در افغانستان کلمه او خدا مخکول چه پو نرهی که مشهور رو، مگر پو رسمی توگه در لومری زبرد پاره در افغانستان نوم پولیتیکل توگه مون پو اول سو و دو اتیایم کال که در جورج فورستر پو کتاب کی گور، اگه او کتاب لری چه وایی چه A journey from Bengal to London through Kashmir, North India, Afghanistan, Persia and Russia. یعنی په خپل کتاب کې د خپل عنوان کتاب عنوان کې د افغانستان نوم لیکل شوی دی. دا په 1902 کال کې لیکل شوی، مگر یو شل کاله مخکې پس د هغې نه دا چاپ شوی. دا په یاد ولرو چې دا او په دې کتاب کې زه دا کتاب لرم دو جلدی دی، او تاسو کولی شئ تا کتاب په ګوګل د امازون لارې نه واخلئ. په انګلیسي ژبه ده، ډېر ښه کتاب دی، ډېر معلوماتي کتاب دی. په دې کتاب کې د افغان ملت نوم اخیسته دی، د افغانستان جغرافیه حدود عربیه په زمان کې چاپ نشر کړي. دا کوم کال دی؟ دا هغه کال دی چې تیمورشاه په کابل کې قدرت درلود، پاچا و. د کشمیر نه راځي د پیښور لارې کابل ته، هلته کابل کې څو میاشتې پاتې کیږي، او د تیمورشاه د قدرت د پیسې خپل هلته تبدیلوي د په کابل کې، او د هغې نه پس د یو قافلې پس شاه باندې قندهار ته ځي، بیا هرات ته ځي. او دلته په دې کتاب کې یو ډېر مهم بل موضوع راښکاري چې خراسان چېرته و. هغه چې د دې کاروان چې لشیندن نه شمال خواته مخ را گرزی، دی لیکی چه مونگ اوس ده خراسان پو خواروانیو. دا
دا ډیر مهم خبره ده چې د دې قندهار نه تر شیندن پورې راغلی وو مګر نوې لیکلی چې مونږ خراسان کې یو بلکې هغه وخت کې چې د دې کاروان مخ په شمال دی که څوک سفر کړی وي په قندهار نه هرات ته د قندهار نه تر شیندن پورې دا سرک چې دی غرب ته خواته مخه ده مګر د شیندن نه وروسته دا د شمال خواته تغییر کوي دی لیکي چې اوس مونږ خراسان په خواته روانیم که د کرولو نوجوکي له نظره مونږ د افغانستان نوم وګورو چې په کوم کتابو کې ذکر شوی د چا له خوا نه ذکر شوی دا په اول کې مونږ وویل چې دا جورج فورستر وو چې دا یې ولیکلی وو په 1928 کال کې بیا د هغې نه په دا هم ډیر مهم دی چې ډیر خلک په دا په نظر کې نه رسي یعنی د جورج فورستر کتاب 15 کاله مخکې د مون ستیوارت الفرستون سفر چې پیښور ته یې کړی وو هلته یې شاه شجاع سره کتلی وو د هغې نه مخکې دی ځکه چې دا ډېر د افغانستان ضد کسان چې دي وایي چې دا مون ستیوارت الفرستون وو چې د افغانستان نوم یې په دې مملکت باندې پرېښود وو د هغوی نه مخکې کوم دا خراسان وو مګر مونږ وګورو چې د الفرستون نه 10 کاله مخکې په رسمي توګه دا کتاب موجود دی چې د افغانستان نوم په هغې باندې لیکل شوی او افغانستان دولت ته اشاره شوي او افغانستان ملت ته اشاره شوی ده او په خپل کتاب کې جو الفرستون د جورج فورستر ته اشاره کوي او د هغې منبع لیکي هم په همدې اساس په 1989 کال کې د قاجاري دولت وزیر اعظم چې حاجي ابراهیم په نوم معروف و حاجي یو رسمي مکتوب لیکي هغه چا ته لیکي هغه د زمان شاه چې په هغه زمان کې په افغانستان کې پاچا و زمانشاه ته یې لیکي د هغې صدر اعظم ته او په هغه کې د افغانستان نوم یادوي یعنی د افغانستان ته یې د افغانستان دولت خطاب کوي دا د قاجار دولت صدر اعظم دی دا په صدیق فرهنګ په کتاب کې چې د افغانستان د آخرو 1550 په دوران کې دا په هغې کې ذکر شوی دی په همدې توګه په 1990 کال کې د شاه زمان وزیر اعظم چې وفادار خان نومیده په خپل ځواب کې د قاجاق صدر اعظم ته د افغانستان له خوا ځواب ورکوي او د افغانستان نوم لیکي د په 1950 کال کې د ایران او انګلیس یو عهدنامه امضا شو په هغه کې د افغانستان نوم رسمي لیکل شوی دی او څنګه چې مو وویل په 1980 کال کې الفرستون د افغانستان له هیواد څخه نوم وړي 1980 کال د کتاب چاپول د چاپیدو کال دی اگرچه د خپل په 1990 کال کې پیښو ته تللی وو افغانستان ته راغلی په 1980 کال کې د بریتانوي هند وایسرای د انګلیز او انګلیز او افغان د لومړي جګړې په درشل کې د افغانستان د دولت نوم اخلي دا هم د میر صدیق فرهنګ په کتاب کې شامل دی زه فکر کوم چې په دې وخت کې هم دومره کافي دی اوس د دوستانو سوالو ته به توجه وکړو بله ستاسو له ټولو معلوماتو څخه
زه باور لرم چې د ډیرو افغانانو به دا ستاسو بحث اورېدلی وي او دا به ډېر ګټور تمام شوی وي. یوه نړۍ مننه درڅخه کوم. اکبري صاحب تاسو د ملګرو پوښتنې واخلئ. سمده مننه، دا مهم سوال دی. د افغانستان په سیمو کې د په جغرافیه کې باندې د فارسانو حاکمیت مخکې چې ما وویل د هخامنشانو لخوا قائم شوی و چې د میلاد مسیح نه 1500 کاله مخکې دلته راغلی و. دا یعنی 2600 کاله مخکې خبره ده. او د دوی قدرت په 1500 کال کې او په همدغه حدودو کې، یعنی پس د 300 کالو قدرت نه، د اسکندر مقدونی لخوا لنګ شو. بیرته دوی دلته قدرت نه درلود. حتی بعضی اشخاص ما بعضی کتابون لوستی بعضی چی دوی حتی دی هخامنشیانو یا دی کوروش فارسی نبولی، مگر من که قبول کو چی دی فارسی و زکه چی دی دوی دولت دی پا انگلیسی که پا جهان که دی پرشین امپایر پنامه معروف دی. او په هغه زمان کې د پرشین امپایر د مصر نه نیولې تر د منځنۍ آسیا د ساحې پورې، یعنی د بلخ او ماورانهر پورې دوام درلود، وسعت درلود، او تر سیند پورې، د اباسین پورې. مګر د هغې نه پس دا د گریکو باکتریان دولت لخوا لنگ شو و دا قدرت د سیلوسی چی د اسکندر نه باد پو سوریه که خپل حکومت جول کو، دا د اسکندر خلق دی، دا جنرالان دی، یو پو مصر که یو دولت ایجاد کو، بل پو سوریه که دا سیلوسی نمیده، او بل او دلته په افغانستان کې د ګریکو بودیک ګریکو باکتریان دولت جوړ شو. دغې سره د فارسانو قدرت د منځه لاړ.
دغونه پس ما ما مخ کې ول چې دلته کوشانیان راغلل بلته دا کوش دا ټول چې راځي لکه یفتلیان کوشانیان ګوپتا خلک دا ټول د شمال نه راځي او یا د جنوب نه راځي شمال شرق نه راځي او د جنوب شمال جنوب نه راځي د چین له خوا نه راځي نه د لویدیس خوا نه چې فارس پکې موجود وي دا دوام لري حتی اپ تو د ساسانیانو دوران پورې ځکه حتی اشکانیان په وخت کې چې پارتیان مونږ وایو او دوی د ګوپتا د قدرت په زمان کې پارالل حکومت درلود موازي حکومت درلود په لویدیز افغانستان کې دوی د خراسان ندي دا د مناطقو دوی ته مونږ فارس نه ویلو نشو دوی اشکانیان د همدې منطقې دي دوی په څلور سوه کاله په فارس باندې حکومت کوو نه د هغې مقابل یعنی نه فارسانو بلکې دا خراسانیانو اشکانیانو پارتیانو چې په فارس باندې حکومت کوو او د هغوی ژبه په هماغه زمان کې د پارتیانو اشکانیانو ژبه پهلوي وو او د دوی د ځکه چې دا خلک څه وو دا خلک آتش پرست خلک وو د دوی ژبه مذهبي ژبه ته فارسي ویل کېده پارسیک اور فارسیک ویل کېده چې هغه د ننني فارسي چې په ایران کې مشهور ده دې سره هیڅ ارتباط نه لري دا اشتباه و نشي دا باز ایرانی ناسیونالیستان دی چې وایي چې دا فارسی پخوانی فارسی منځنی فارسی او اوسنی فارسی تقسیموي دا هیڅ علمي اساس نه لري هغوی غواړي چې د خلکو ته جهان ته داسې وښیي چې فارسی یو تسلسل لري دا نه د هخامنشیانو چې دلته یې قدرت کاوه 2016 سال کال مخکې د هغوی ژبه ایلامي ژبه وه ایلامي نه فارسی او نه پارسیک نه پهلوي چې ایلامی ژبه د عربو ژبو سره شباهت لري سامي د بحر النهرین څه ده د دوی مرکز هم بابل و ننني بغداد مګر دا د اشکانیان نه پس چې ساسانیان منځته راځي د دوی ژبه هم پهلوي وو د دوی ژبه پهلوي ساسانی وو او دوی هرگز دې ته فارسی نه ویل چې دا فارسی ژبه ده کله چې عربان راغلل عربانو دې پهلوي ژبې چې دا زردشتي کتابونه پکې لیکل شوي په دې باندې ډېر دا کتابونه وسوزول عربان او په پس د 200 او 300 کالو کې دا ژبه د منځه لاړو د رواج نه واوښت لکه چې په مصر کې محلي ژبه د منځه لاړو عربي شو په دې سیمه کې دا ژبه عربي نه شو ځکه چې فارسیانو د خراسان د خلکو ژبه خپل ځان ونیوله او قبول یې کړه هغه ژبه دري ژبه وه په هماغه زمان کې چې په فارس کې ساسانیان قدرت رو او پارتیان د پهلوي ژبې په موازات دري ژبه موجود و دري ژبه د سغدي ژبې او د تخاري ژبونه جوړ شوې ده په مخ کې شپېتو کالو کې یو کتیبې پیدا شو په سرخ کوتل کې په افغانستان کې په ایبک کې چې هلته دوی ولوستل چې دا د په دري ژبه لیکل شوې ده او دا ثابتوي چې دا ژبه په هماغه زمان کې پارالل موجود و نو ژبه په ایران کې چې دا اوسنۍ ژبه فارسی ده که تاسو دا فرهنګونه ولرئ یا دکشنری د هیم ایرانی دکشنری یا ده خدا یا موین که دا په دکشنرو که وګورئ چې دری څه معنا ورکوي
هلته دری په مقابل کې لیکل شوی دری هغه ژبه وه چې د عربانو د راتلو نه پس 200 کلونه پس په ایران کې خلک خپل ژبه ومنله او د ننني فارسی ته تبدیل شو. خو دا د ژبې خبره وه. بل سوال څه و؟ نه نه اوکی پوشم پوشم نه په دې باره کې پخوا خب افوی خبری وی خلکو فکر کوو چې دا په افغانستان کې دا فارسیوان ویل کیږي او پښتو ژبې ته پښتانه ویل کیږي، یعنی تاجکان ته فارسیوان هم ویل کیږي. دا ځکه چې په ایران کې دا ژبه چې دری لال والته ایرانیانو د هغه مذهبي فارسیک په نامه یې مشهور که او د هغه نوم یې ورباندې کیښود، او همچنان هغه چې ځکه فارس خلک غواړي چې خپل ناسیونالیستي یعنو د احساساتو په اساس خپل ژبې ته فارسی ووایي. او مون په یاد ولرو چې پس د هغې نه چې ساسانیان زمن راغلل او عربان راغلل، پس د صفوي حکومت نه را په دې خوا دا فارسان بیرته په افغانستان به تر قندهار پورې حکومت ایجاد کړ، او دا ژبه چې هغوی ځانته فارسی ویل بیرته په افغانستان کې د دې سیمو کې په فارسی معروف شو. که څوک فکر کوي چې څنګه دری فارسی باندې بدل شو، یعنی معنای نومی، دلیل دا دی چې دلته 200 کال دپاره صفویان حکومت کوو کنه. خو د دې او ډیرو یعنی دا خراسانی فرهنګ په اساس دلته فارسی په نامه معروف و، مگر فارسان تاجیکان ندی، یعنی تاجیکان فارسان ندی. دا دیرو تاجیکانو ته عجیب خبره وه، مگر اوس په علمی توګه دا ثابت شوی ده، ځکه چې اوس مونږ ژنتیک علم لرو، مونږ دی ان ای پلاتینی کوو. آخری دی ان ای ریسرچونه چې شوي دي د افغانستان خلکو په منځ کې او د شمالي هند په منځ کې او د ایران او د منځني آسیا په خلکو کې، دا ثابتوي چې پښتانه او تاجکان چې دي دا دواړه یو بنسټ لري، یو وینه لري، او دا وینه فارس سره هیڅ ارتباط نه لري، یعنی ډېر ارتباط نه لري. کوم فسادي به ارتباط موجود وي، مګر دې ارتباط د دې دواړو قومونو وینې د شمالي هندوستان د قومونو سره دی، د کشمیر سره، د پنجاب سره، د نو بر افغانانو په دې سیمو کې سره دی، نه د فارسانو سره او نه د منځني آسیا د خلکو سره. او برعکس د افغان هزارگان چی دی او ترک تباران چی دی، ازبکان دی، ترکمنان، دا خلک ارتباط لري در وینی لخوا دا منځني آسیا او فارسان سره نږدې، نه د افغانستان تاجیکان او افغانستان پښتانه. او حبیبی په خپل کتاب کې لیکي چې دا تاجیکان دا خو ما پخوانی دادیکان دی چې د پښتنو یو شاخه و په دې سیمه کې، او سو دوی د محل خلک دي، مگر په پورته 200 کالو کې ډېر خلک راغلي دي، تاجکستان، ازبکستان، ځکه چې دا جنګونه و، انقلابونه وشو په روسیه کې، تزاري او کمونیستي انقلابونه، دا فتح، دا ډېر خلک واوښتل د امو دریا نه دې خواته راغلل. دا زیات افغان ترکمنان چې دي او ازبکان چې دي او تاجکان په شمال کې، دا د منځني آسیا نه، د امو دریا نه
د تزاري روسانو د حملو پاسر او د کومونیستی کودت انقلاب لپاس لبعد دو عراق دی سموتا او د دوی نفوذ زیاد شو. نو په علمي توګه د افغان تاجیکان فارسان بازماندگان ندی، بلکه د همدې سیمو خلک دي. امید چې دا ځواب کافی وي. مننه استاد، په دې لره نوبت د صدیقي صاحب. د صدیقي صاحب وخت مایکرو خوځو، څه سوال لري؟ ورونو ز محترم، ز شل دقی وخت لرم. استاد ډیره مننه، او ډیر پوره معلومات دی تفصیلات د تاریخ په دوه کې ورکړه. یوه پښتنه چې مونږ هر وخت ورسره مخامخ کیږو په اوسنۍ جریاناتو کې، دغه د ازاره ورونو تاریخچې ته کلک نظر، چې دوی رښتیا هم له کوم ځای نه راغلي دي؟ دوی څومره وخت کېږي په دې خاوره کې مېشتي؟ آیا بامیان او دغه ځمکې رښتیا هم د دوی اصلي ټاټوبی ده او که نه؟ مننه. محترم، په دې باره کې ډېر معلومات موجود نه دي. اکچولی د خپل هزارګانو د منابعو باندې که مونږ کتنه وکړو، دوی په خپل منځ کې هم یو متفق النظر په دې باره کې نه دي. ډېر مختلف تیوریګان په دې کې موجود دي. بعضی خلک وایي چې دا هزارګانو د ایلخانان د حکومت چې په ایران کې قدرت و، د مغلانو د هغوی برخه وه، چې پس د هغې نه چې په ایران کې دا ایلخانان ماتې وخوړه، دوی دې سیمو ته کوچ وکړه. دغه ژنتیکي څېړنې چې ما مخکې ول، دا یوه څېړنه په د پورتسموت په پوهنتون کې شوې چې په انګلستان کې موقعیت لري، او استاد هغه معروف استاد هم یو ایرانی استاد دی، هغه کړې ده د هغې تر مشرۍ. هغه داسې ښیي چې د هزارګانو وینه ډېر نږدې ده د مغولانو، د مغولستان د خلکو وینې سره. یعنی په ژنتیکي لحاظ هزارګان نه پښتانه سره ډېر ارتباط لري، نه تاجکان سره، مګر ارتباطات لري ازبکانو، ترکمنانو، قزاقانو سره، او مګر زیاترین ارتباط او موجود د مغولستان د مغولو سره. نو د دې نه ښکاره کېږي چې دا خلک دلته مهاجر شوي دي، دا د دې هېواد محلي خلک نه دي. دومره معلومات ویلی شم په دې وخت کې. ډېره مننه سپای صاحب، ستاسو نوبت مهرباني مننه کوم. بیا هم سلامونه خلیلی صاحب ته او تاسو ټولو وروڼو خویندو ته. خلیلی صاحب، پوښتنې خو ما سره ډېرې دي، خو د وخت په کمښت سره به خپله پوښتنه دې ته شروع کړم چې دغه من 5000 کاله تاریخ چې ویو، دا مونږ د دې مبدا د کوم ځای نه په 5000 کالو باندې مونږ حسابو ځان دپاره؟ ځکه رسم الخط ته مونږ وګورو، نو 2500 کاله مخکې رسم الخط شروع شوی دی په دغه کې، په کمیسر نه دغه وکړو. نو دا 5000 کاله مخکې تاریخ زمونږ په کوم حساب باندې موثق راتللی شي؟ دا د یو خبره. بله خبره چې مونږ ورسره ډېر مخامخ یو، او لږ ما سره مبهمه ده، هغه د خراسان موضوع ده، چې د خراسان موضوع په دغه کې په یعنی مونږ د عراق نه د میسو پوټیم یعنی د هغه نه اخوا ده، د اولنی سرحد د
کوم ځای نه شروع کېږي او تر دې خوا تر کوم ځای پورې راځي، دغه دوه سرحدونه ماته نه دي معلوم. دریمه پوښتنه ما سره خو هغه به بیا نوبت ته پرېږدم، د پنج دې موضوع خو هغه د وخت په ضرورت باندې خالصه مهرباني. صحیح ده، ما مخکې ویل چې مونږ ته په لیک کې چې پاتې دی د یونانی محققین و مورخین و یادداشتونه دی چه د 1530 کال د میلاد نه مخکې نه تر اوسه پورې دی، چې اوس مونږ لرو 2021 چې دا مونږ 1530 هم پکې اضافه کړو دا کېږي 2530 کاله چې مونږ هلته چې لیک لرو چې د سیمې په اوضاع باندې خبرې شوي دي. مګر د هغې نه مخکې مونږ یو بل دوه کتاب لرو، یو کتاب چې دا د اوستا کتاب دی، د زردشتیانو اوستا کتاب دی، او بل کتاب دا رگ ویدا دی. رگ ویدا د هندوانو مذهبي کتاب دی. ویل کېږي چې رگ ویدا اصلا د افغانستان یعنی د شمال سیمو شمال ختیځ سیمو د بدخشان په دې سیمو کې دا خلک اوسېدو او بیا دوی کوچه وکړ لاړو کشمیر خواته او شمال هندوستان ته او دا خپل قصې ځان سره بوتل دوی هلته او په شمالي هند هست کې دا قصې پس بیا په یو متن راغی په سرودونو کې او په قصو په بیتونو کې دا ولیکل شو او د کتاب د ریګ ویدا کتاب منځته راغی. ریګ ویدا کتاب په سانسکریت لیکل شوی دی، ډیر معروف کتاب دی، ډیر ښه کتاب دی. هغه په هغه کتاب کې د اووه سیندونو نومونه اخیستل کېږي چې په دو اووه سیندونو کې د آمو سیند د کنر سیند نوم اخیستل کېږي، د کابل سیند نوم اخیستل کېږي، د اباسین دا سیند نوم پکې دی، د هلمند سیند پکې نوم دی او داسې نور، او د دې خلکو په باره کې خبرې کېږي. او د آریا کلمه او آریانا کلمه په دې کتاب کې لیکل شوې ده. آریا او آریانا دواړه دا کلمه آریا په دې کتاب کې راغلی دی، آریانا نه، آریا راغلی دی، آریو راغلی دی په دې کتاب کې. او د آریایی خلکو موضوع دلته د دې کتاب نه اخیستل کېږي. د دې کتاب قدامت تر 1500 پورې او 1600 پورې رسیږي، یعنی د سرودونو قدامت. خو مګر دا ټول شفاهي دي او په دا هغه وخت چې انګلیسانو راغی په هند کې دا د سانسکریت دا چاپ شو او معروف شو. همداراز د اوستا کتاب چې دا 2000 کاله داسې قدامت لري، یعنی د میلان نه مخکې قدامت لري، په دې کې د آریا کلمه رازی، د آریو کلمه رازی او د پی و شارون و نمونه اخیستل کېږي چې هغې ته د آریایی خارون او هارومزدایی خارون و نمونه ویل کېږي، په هغې کې کابل دی، په هغې کې غزنی دی، په هغې کې لوګر نوم راغلی، په هغې کې پیښور راغلی، په هغې کې بلخ دی، په هغې کې هرات دی او داسې نور. یعنی دولس خارونه دي چې وایي چې دا د آریو دا خلک په کوچ کوي دغه خارو ته ځي. یعنی دا هم شفاهي تاریخ و، مګر د اشکانیانو په وخت کې دا ولیکل شو، د پارتی د پهلوی اشکانی په ژبه دا کتاب جوړ شو او دا کتاب مجور و، او دا د زرتشتیانو مذهبي کتاب و. یعنی د دو کتابو په اساس مونږ وایي چې د دې سیمې خلک 15000 او 16000 قدامت لري. دا موضوع ده. بل موضوع د خراسان،
خراسان په د نوم خراسان نوم د کوشانیانو لخوا ذکر شوی دی د هغو په اثار په قصو کې. او بیا کله چې په ایران کې ساسانیان حکومت کولو د ساسانیانو یو ولایت چې و خراسان نومیده چې دغه اوس موجوده ترکمنستان چې دی دغه د خراسان مرکزیت دی او هغه د هرات نه نیولې د فاریاب نه نیولې تر اشقابات پورې او در دی ایران د خراسان شمالی و خراسان جنوبی او د پوری یعنی تر سیستان پوری او تر شیندن پوری دغه ځایون پکې و دا په جغرافی و توګه دغه منطقه خراسان و. د صفویان په وخت کې یو معروف نقشه موجود ده. دا نقشه د جرمنان لخوا رسم شوی دا ما په خپل کتاب کې نشر کړی دا نقشه دا یو کارتوګرافران د جرمني د جرمن کارتوګرافان د صفویانو د حکومت لخوا اجیر شوی چې دا د دوی سیمې نقشه کې د دوی په خپل د پدې نقشه کې خراسان لیدل کیږي. همدغه منطقه چې ما وویل دغه د خراسان په نومه په دې نقشه کې موجود یعنی په رسمي توګه خراسان هم دغه منطقه دي چې ما وویل بله کوم منطقه خراسان نشته یعنی تاجکستان خو نشي نه تاجکستان پکې شامل نه دي تاجکستان پکې شامل نه دي د ازبک یعنی خراسان یک بل شی تاسو مې د ماوراون د امو دریان نه شمال زمي په خراسان کې شامل نه و بعضی خلک وای مگر دا مثلا د سامانیان په وخت کې خراسان د جنوب د امو دریا و غرب سیمه وي شمال ماورا نهر مگر کله چې دا دوار سیمه دی او پاچا قدرت تر منځته راځي سامانیان په وخت کې دا نوح سامانی په وخت کې دوی خراسان ځکه چې خراسان نور معروف و په کتابو کې راځي چې دا خراسان دوی تاجکستان په هغه کې شاملوي مګر اصلا نه و شامل پاکستان تاجکستان یعنی په ډېر بل شی تاسته وایي کله چې هارون الرشید د مرو نه حکومت کوو مرو د خراسان مرکز و مرو اوس د هرات نه چې تاسو شمال لاړ شئ بود ترکمنستان کې موقعیت لري دا لوی ښار دی مرو نه او نیشاپور د عسکري قشله و مروی دا د خراسان مرکز و دوی خپل ختیز قدرت خراسان ویل خراسان حکومت ویل مگر کله چې هارون رشید خپل زامن والیان مقرروي هغه خراسان ته یو لیگی یو نفر شخص لیگی کابلستان تا بل نفر لیگی بغداد تا بل لیگی ماورا نهر تا بل نفر لیگی همچنان سیستان تا او نور زایو تا پس بودی دا معلوم میگی چه ده خراسان چه والی و هغه دغ مناطق دی چه از بودی صفویان پنقشه که را غلید یعنی د خراسان والی بیلو د کابل والی بیلو د هارون رشید په وخت کې دا ټول د زامنو په دې مناطق بله خالی صاحب خدمت ته په دې سره باندې قندار بلوچستان او زمونږ یو هغه وخت کې زابلستان که په نظر کې ونیسو دا دی نو ولې وایي چې دغه جنوبي خراسان او شمالي خراسان په دې کې خو ستاسو د نظر نه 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 دا اراکوزیا دا منطقه اراکوزیا و اراکوزیا دا خراسان نه و خراسان د شیندن نه جنوب نه راځي دلته د هغې نه وروسته دا ټول سیستان و
نیمروز، فراه، سیستان پوری الی سیستان د زابل نه راکی شروع کی د زاهدان نه راځي د نجقندار نږدې ته هلمند پوری د سیستان او ټول را کوي د غینا بیت سو را کوزی او د دین شمال ته چو د غرزستان او چې دا بامیان او نور مناطق پکې شامل غرجستان او کابلستان په خپل نوم یو کابلستان او که تاسو په بل په ډېرو پخوانو زمانو کې ګندهارا نوم اوریدل وي ګندهارا په خراسان کې شامل و ګندهارا دا اوسنی پښتونخوا ایالت دی چې په هغې کې اوس کابل هم شامل و او ننګرهار کونړ او لغمان هم پکې شامل و او ټول دا د اباسین غرب منطقې دا ټول پکې شامل وي. ښه ډېر ښه لس دقیقې مو لږ وخت لس دقیقې نه احمدشاه بابا پخپله نه دی چې زه د خراسان شو نور خلکو هغې ته اشاره کولو چې دا د خراسان ځکه چې هغه خو خلک باید یو ساحې ته یو شی نوم ورکړي که نه هغه وخت کې خو افغانستان نوم نه و معروف د افغانستان د حکومت ماهیت هم ډېر مشهور شوی نه و د دې خاطر د خراسان نوم بدبختي دا و چې په هندوستان کې د ټول غربي مناطق ته خراسان ویل کېدل په هندوستان کې دوی بل نوم نه پېژنده دوی ویل چې دا خراسان دی دا په اشتباه سره دوی په خراسان د دوی د خبرو نه انګلیسانو هم همدا اخیستي وو او نور خلکو دا یو تصادفي خبره ده. من یک سوال دارم. بفرمایید. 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 برادر محترم، اگر قبلا شما گفتی که یعنی تاجیکا یکی از شاخهای قوم افغانستان، اگر او رقم است، یعنی قدامت منظور شما ایستی است که قدامت برادرای افغان ما زیادتر از تاجیکا است. نه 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 من نگفتم. تو نگفتم اشتباه نکنی. مثلا نه یک آثار قدبی آف میکنیم، نه یک کتیبه تاریخی آف میکنیم. قبل از 200 سال از برادرای افغان ما چیزی آف نمیشه اصلا. برادر اشتباه فامیلی گوش بگی سوال من جواب مرا جواب مرا سوال مرا جواب گوش جواب مرا گوش کی من نگفتم تاجیکا یک از وا جدا شده گفتم عبدالحی حبیبی در یک جای نشته میکنه که دادیکایی که در تاریخ آمده همو تاجیکا هستند کیا یکی از شاخهای پشتون هستند و ایره من نگفتم که یا بعد از تاجیکا پشتون ها ایجاد شدن برعکس مطالعات ژنتیکی که صورت گرفته بین تاجیکا و پشتونها نشان میده که این هر دو مردم 12000 سال از 12000 سال به این طرف در این مناطق زندگی میکنن یعنی هم تاجیکا هم پشتونها از 12000 سال تا به این طرف در این مناطقی که فعلا هم پشتون نشین است تاجیک نشین است در افغانستان زندگی میکردن این اشتباه نکنید اجازه از ما یک سوال کنم بفرمایید خب ما در اون بحث های تاریخی تون بخی درست این شکی نیست که شما آدم تاریخ دار هستین سوال ما ایست ببینیم شما بحث ژنتیکی را پیدا مطرح کردین علم ژنتیک بسیار نو است ژنتیکی انسان تا بال تشخیص نمیتونه 99% نمیتونه تشخیص بده که یه افریقایی است بله میفهمم بله میفهمم درست است بفرمایید این تاجیک هستی، روس هستی، انگلیس هستی، شما به کدام معیار رو میگوین که ژنتیک تشخیص کرده که اینی خونش تاجیک هستی؟ اینه ما بسیار ساده، بسیار ساده، بسیار ساده اینی می نفرهایی که نمیل با... اینه گوش بگی، نه خواهی من جواب تانه میتون اجازه بدین به سوال من چیز کنم؟ تاخیر کنم؟ بله بفهم علم ژنتیک 99
99 فیصد جین انسان چی اگر حساب اسلامیش هم بگویی با آدم و هوا چی از حساب تکاملی یک سلولی دم تا حال تشخیص نداده که من نور تقصیر با اینی آقای نور یا با یک آدمی روس یا یک آدمی کانادایی فرق داره. آقا اجازه بتیک من 5 دقیقه وقت دارم من میری جا بتم. اجازه بتیک من میری جا بتم. من میره بازی که من 5 دقیقه وقت دارم. گوش بگی اینم یال دنیمی می کن گوش بگیرین گوش بگیرین امیر محترم گوش بگیم جواب مرا اخلال نکنین. امی چند نفر که فیلن دمی جلسی ما شما اشتراک داره، هم پشتون هستن هم تاجیک هستن هم ازبک هم هزاره. اگه یا نامای خواهد نشته کنن و بگن که ما از کدام قوم هستیم درست، یا بعدا یک استاد ژنتیک بیایه نمونه های از یار بگیره دی این از یار مطالعه کنه، خب میفهمه که اینی خون تاجیک هست اینی خون پشتون هست اینی هزاره هست. اینی چی میکنه ای آدم؟ این میگیره خونه. خب من میره خواهی اجازه بتی خیبت کنم اجازه بتی دیگه. خب اینه می خونه میگیره و در پیشش یادداشت است که اینی خونه از من از هزاره گرفتیم اینی از پشتون گرفتیم هزاره. اینی چی میکنه با خونه دیگه اقوام چیز میکنه مقایسه میکنه، با فارسا مقایسه میکنه، با مغول مقایسه میکنه، با اروپایا مقایسه، با مصریا، با عربا دیگه میبینه با کدام شباهت داره کرموزامه های آیا. با هر کدامش که کرموزام ها از یا مشابهت داشت میگه که با اینی این قفیصد 20 فیصد مشابهت داره، این با اینی 50 فیصد مصاحبه، با اینی 10 فیصد. با می اساس کروموزوم های وقت زیاد I'm coming زیاد I'm coming یا بفرمایید دیوانی بخی وقت مزایکو ایدا نه خب صاحب می ور کا ورتا کنه نه نه جواب می ور کا ورتا نه برادر خو من برای جواب دادم مخو جواب دادم برات برادر نه من بسیار معذرت میخوام من آدم سوالش صحیح سبو گپ شما سیز ببینید امیت تخت سلام من مشناسم سلام خدمت شما امیت تخت سه آدم بسیار ملی از من 12 سال این آدم مشناسم کوشش کنیم ما برادرای ما به کسیت اتخام نبندیم جناب بطای تقصیل من 12 سال مشانسی می کنم یک شخصیت کاملا ملی است. شما از افغان از یادم شما هیچ نایم خیلسی جانم نایم خیلسی من هیچ شما اعتراض ندارم من حیثی من حیثی من حیثی من حیثی ما مدرد چون ما از مذارت بخواییم هر کس کند اخرا این بس هلمیست هم هر کس حق دارد سوار خب بیادر ببخشین مذارت می خواییم محترم من میره جواب دادم از لحاظ علمی جواب دادم که در غیر از علم ژنتیک از کلکین پرتی نو طرف بگیم که به درد نمیخوره دیگه. خود دلیل ژنتیک چرا میست امی مطالعات ژنتیکی نمیست که منشه انسان ها رو پیدا کنه که کی از کجاست اصلا منشاش به درجات به فیصدی های مختلف. برادر وقت ما تمام شد، ما باید امین نواسی خود ببرم به باسکتبال دیگه. ما از تمامتون معذرت میخوایم که اگه فرصت دیگه میگیرین که ما جواب بتم معذر هستم، مثلا فردا صبح بیاییم. بفرم رفرنسون ایده پا ریگویدا که ده پا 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 یعنی پا ده ما ده هندوان و ده معروف پا کتاب که ده ده غیر زمان رو نسید میره بانی خدای پامان است برونو خدای پامان بلکل سمه استاد ما یو مختنه روده که اجازه وی په اخره کې پتا کې د غریګ ویدا څلور ټوکې دي د هندوانو کتابونه نه د آریایانو دي ورستا دا د هندوانو سرپاتې دي د آریایانو تاریخ دی نه تفیه نده مونگ اصلا ده آریان خود خپل آریان آریایان چی دی ده خپل ساختگی کلمه ده سو ده خپل او بحثی لول بحثی مونگ ده آریایان و پنامه کم نژاد نپیژنو
مون ورته نوم ورکو چې دا خلک آیای دي.